چیرې بس صرف دغه دی دا ځان به اکټیو ساتي ویډیو به ورکوي کل به تو بود ما خیلی نیشته ما دغه ته راي شته مې دغه کړه نمبر په اله را باندې دا یو کړو دا د خپل کې پی خدي بیا مو ته هم ته شته نمبر نه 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 قیام ته هم نه ادي خبره ٹھیک ودا نه جی بولا سه اور بټره ورا کی لیکن اور سامان دا چی سه ودا بچ تخیل لگا اغا کو نو دا اغا هم لک زما په شان دی غن راغلی کلینیکل سایډ ها نه مت دا نه خاص اندازا لگا مے بی جی ینا یار ایکسپیرینس به ایسه نه سو وای دې سیکٹر کې به ایکسپیرینس کی آی فارسی کی سلیکشن شوه دین خپل غي کله کله بینک تلاړ شي سره نه در افیس تلاړ شي ته چی سیستم ډاون دی څومره کی ګر څه ولاړ سره سرور ډاون یې کسه وای وزیرستان کے حوز غڑر سپٹمبر چل غزا بھائی